سلامونه ګرانو کتونکو، زم دیدار سوزي او د صحت په حواله دی بلې مهمه ویډیو سره حاضر یم. نن به خبرو کوم په ډپرېشن باندې، چې موږ ورته مایوسی وایو. دا یو مستقل کیفیت ته د خفګان او د عدم دلچسپۍ، چې په میډیکل ټرم کې ته موږ میجر ډپرسیو ډیسارډر یا ورته کلینیکل ډپرېشن هم ویلې شو. دا چې کله په انسان باندې راشي، نو هغه د مختلف قسمه ناروغو ښکار شي چې په هغې کې جذباتي، نفسیاتي او جسماني مسلې هغه ته پیدا شي. د دې علامات څه دي؟ د دې علامات چې دي، نو هغه په ماشومانو کې، په ځوانانو کې او په لویو مرکزانو کې د یو بل مختلف وي، خو عمومي علامات چې ورته موږ کوم ویلی شو، نو هغه دا ده چې د ټول نه مخکې یو خفګان سلسله شروع شي، د هغې سره مایوسي راشي، ناامیدي راشي، بېچینی، د ده خیالات چې دي هغه ټول ګډوډ شي، منتشر شي، دی چې دی په یو څیز باندې فوکس نشي کولی، او د دې سره سره خوب چې د هغه هم ګډوډ شي، خوراک هم ګډوډ شي، او د دې د احساس جرم یا د احساس محرومۍ ځان ښکار ګڼي، او دا خیالات دې حد پورې لاړ شي چې د مختلف قسمه سوچونه کوي، د خودکشۍ په حواله هم د سوچ کولی شي. نو دا ټول سیزونه ولې پیدا کیږي په انسان کې؟ د دې وجوهات څه کېدای شي؟ د دې دوه مهمې غټې وجې دي. یو خدا ده چې دغه انسان خپل شخصیت کې بیا درې پهلو دي. هغه د ټول نه اوله خبره دا ده چې په دغه انسان کې د اعتماد کمی، دویمه دا چې په دې په نور باندې انحصار کوي، دریمه دا چې د دې د ماضي نه راوځي، او څلورمه دا چې د ده رویه چې ده کنه هغه منفي. دا څلور د ده د شخصیت هغه دي اړخونه دي چې دا قسمه کس چې دی هغه د ډپرېشن ډېر زر ښکار کېدای شي. دویم دغه لکه موږ راشو عوامل چې کوم دي که هغو له راشو، نو په هغې کې موږ دا ویلی شو چې حالات او واقعات د یو انسان سره زیاتی شوی، که هغه هر قسمه زیاتی دی، که هغه نفسیاتي دی، که هغه جسمانی دی، که هغه جنسی دی، هر قسمه زیاتی د هغه سره شوی دی، نو په ده باندې په څه وخت کې دغه ډپرېشن راتلی شي. دی په دې وخت کې د ماشي مسایل سره مخ دی، ماشي مسایلو ښکار دی، نو دی په دغه ډپرېشن کې تللی شي. د ده چې کوم دغه دی، د چا سره چې تعلق دی، خصوصا د ښځې خاون کو موږ واخلو، په هغې لیول باندې د ډپرېشن راتلی شي که تعلق ښه نه وي. د دې سره سره که دته یو داسې مرض دی لکه کینسر یا نور اوږده مرضونه چې کوم دي، نو دی دا سوچ کوي چې یاره دا زه نه ښه کېږم یا دا ولې زه داسې یم، نو دغه حالاتو کې چې دی د ډپرېشن ته تللی شي. اوس د دې علاج چې دی، نو علاج عموما د دې دوه قسمه علاج به ورته زه ووایم. یو چې دی د دې سایکو تیراپي ده، چې هغه په خبرو باندې علاج کیږي، او دا سایکیټریسټي یا سایکو تیراپیسټي هغه چې دی هغه د هغو د علم یا په هغې علم باندې هغه ستاسو علاج کوي، ستاسو نه پوښتنې کوي. عموما د هغو پوښتنې چې هغه پنځه قسمه پوښتنې، اولنۍ چې ستاسو د موډ په حواله به ستاسو نه تپوس کوي، ځکه چې دا ټول چینجز چې کیږي نو په دې کې موډ باندې ډېر انحصار دی. دویم به بیا ستاسو سره خبره چې کوي، نو به د خوب خبره کوي چې خوب یو برابر کیږي نه کیږي، څنګه خوبونه وینئ، څه سلسله روانه ده. دریم بیا د خوراک په حواله هغه تپوس کوي چې د ټول سیزونو سره د خوراک هم یو خپل یو دغه د جوړښت دی، نو د خوراک په حواله تپوس کوي. څلورم بیا ستاسو د روزګار یا د کاروبار په حواله چې معاشي مسلې خو نشته، دغه طرف ته وباسي. او پنځم چې بیا کم دی، هغه ستاسو نه دا تپوس کوي چې ستاسو خیالات څنګه دي، ستاسو فکر څنګه دی، ستاسو خیالات منتشر دي که نه دي، څه قسمه سوچونه تاسو له راځي. نو دا سایکو تیراپیست چې هغه دا پنځه تپوسونه کوي، او په دې حواله باندې بیا ستاسو هغه دغه ته رسي چې یاره دته مسله څه کېدای شي، او تاسو له څنګه علاج پکار دی. عموما بیا دیو ته چې دی، نو چاته یوګا ښیي، چاته مراقبې ښیي، چاته په خپل شخصیت کې بدلون، څوک د ماضي نه راوباسي، دا مختلف قسمه هغه بیا تاسو له دا دغه درکوي، دا لارې تاسو ته ښیي، او کوشش دا کوي چې تاسو د دغه دغه نه راوځئ، د دغه ډپرېشن نه راوځئ. د دې سره سره که بیا ونه شي یا د دې سره که کیږي هم، نو دویم بیا چې دی هغه سایکیټریست ته تللی دی، یا کم د مزغو کم ډاکټر چې هغه له لیګل دی، او هغه چې دی نو هغه بیا تاسو له ټریټمنټ کوي، یا تاسو ته دوایي لیکي، هغه دوایي چې دا یا انټي ډپرېسنټ یا انټي سایکوټک مختلف قسمه علاج، او دا مختلف قسمه خلکو دپاره د ډوزز هم مختلفي، دا د دې علاج کېدای شي. خو دلته به زه یو مهمه خبره وکړم، د یو ډاکټر په حیث باندې به زه تاسو دا مشوره درکم چې دغه دواړه علاجونه هله کار کوي چې کله تاسو ځان بدلول غواړئ. بنیادی
تاسو کم دغه چې دی واک چې دی هغه په ځان باندې دی، نو که تاسو ځان نه بدلوئ نو دغه سایکو تھراپی هم کار نه کوي او دغه بل ټریټمنټ چې دی یا دا بل علاج چې دی دا هم کار نه کوي. په دې کې به زه تاسو له یو څو ذاتي مشورې درکړم او په هغې که تاسو عمل وکئ نو کیدای شي چې که تاسو ډپرېشن ښکاری چې د هغې نه هم راوځئ، که تاسو ځان راویستل غواړئ او کو را روان وخت خدای مکه داسې راځي نو که په دې تاسو عمل کوئ نو انشاءالله چې هغه به هم درازي. هغه دا خبرې دی چې لکه څنګه ما خبره وکړه په دې کې د ټول نه مخکې خبره چې کومه اوله ما وکړه په دې وجوهاتو کې، هغه ما دا وکړه چې ستاسو شخصیت او په شخصیت کې بیا چې دی ستاسو خود اعتمادي. ګوره چې ستاسو په ځان اعتماد نه وي نو هیڅوک هم په تاسو اعتماد نه کوي. تاسو به سلف کانفیډنس یا سلف اسټیم چې کوم دی هغه به په ځان کې پیدا کوئ. یو تن که یو کار کوي نو تاسو به هم دا ګڼئ چې یاره دا سړی دا کار کوي نو زه هم کولی شم. هغه سره چې کوم مازغه دی زما سره هم دی، ټیک دی لږ کم زیات به وي، هغه سره چې کوم وجود دی هغه زما سره هم دی. نو په ځان کې به خود اعتمادی په خپله پیدا کوئ، ځکه چې به تاسو په ځان باندې اعتماد نه وي نو هیڅوک هم به تاسو اعتماد نه کوي. دا د خود اعتمادۍ اولنی سټپ دی چې ته به په ځان باندې اعتماد پیدا کوي. لکه زه به یو خبره وکړمه د ځنګل دغه دی دا منظره دی منظره دی او د ځنګلي غوایي له چې کله مخې له ورشي نو ځنګلي غوایي ته په طاقت کې هم زیات دی او په جسامت کې ته هم زیات دی او په وزن کې ته هم زیات دی او یو لویه بلا ده. خو منظره چې کله دا غوایي ویني نه ده په ځان کې خیال راشي بس اوس زما د غرمې خوراک وشو یا مې د ماښام خوراک وشو. او هلته چې دی دا کله چې دا غوایي دا منظره ویني نو ده په ځان کې راشي بس اوس خو لاړې مړ شوې دی خو دې پرېږدي نه ده خو خوراک شوې. نو دغه دواړه رویې چې کوم دي نو د ده اګریشن او د هغه هغه شاته پاتې کیدل دی په دې کې ډېر لوی کردار ادا کوي، ځکه چې هغه مینټلي یا دماغي طور دې خبرې ته تیار نه دی چې ځان بچ کړي. او هغه اول نه دا سټانس جوړ کړی دی چې یاره بس دی خو ما خوري پرېږدي مې نه. دا خو لکه د غوایي او د منظري خبرو او د هغو وجودونه جدا دي، د هغه جدا دی کیفیتونه جدا دي. خو دلته خو د انسان خبره زه کوم، نو بل انسان چې دی یو کار کولی شي نو تاسو یې ولې نشئ کولی؟ نو یو خو د ټول نه مخکې په ځان کې دا اعتماد پیدا کوي چې او دا کار زه کوم او زه یې کولی شم، چې بلې کوي نو زه یې هم کوم. دویمه اهمه خبره چې دا ما کړې وه چې یاره په چا باندې انحصار نه دی پکار. په بل سړی به چرته انحصار نه کوو چې دی به راځي او په دې وخت کې به ماله کار کوي یا به دی ماله اوګره کوي. که درې کړه خو ډېره ښه، که درې نه کړه او تا په هغې انحصار وکړو نو ته بیا لاړې ښکته یو خو تمه وکړه. بل دا چې ستا چې کوم وخت و هغه هم ځای شو او ته چې کوم طرف ته روان وي هغه طرف ته تلی هم نه شي. نو په بل به انحصار نه کوئ، په خپلو خپو به ودرېږئ، د چا په اوږو به نه ودرېږئ. درېیمه مهمه خبره چې ده ځان به د ماضي نه راوباسئ. د ماضي نه چې کله تاسو نه راوځئ نو دې ته انګریزان وایي لیم اکسکیوزز. لیم اکسکیوزز یو داسې شی دی چې لکه ته ځان له پخپله یو جواز ګورې، یو خبره ځان له لټې چې یاره په ماضي کې کو فرض کوو ستا سره کم ځای کې زیاتې شوی، یاره که دا وخت دا چل نه وی شوی نو نن پلانې په دې ځای کې دی زه به هم په دې ځای کې وم، که دا چل نه وی شوی نو دا چل به مې کړی و، اوس زه دا چل نه شم کولی ځکه چې دا دا خبره زما سره شوې ده. نو دا لیم اکسکیوزز دي. په دې وجه تاسو کوم خپل حال چې دی هغه په ماضي باندې پټوئ یا په ماضي ته یې راکاږئ، نو دا حال چې کوم دی چې بیا به سبا له دا حال ستاسو ماضي شي او مستقبل به یو حال شي. نو په دغه وخت کې بیا تاسو دا سوچ کوئ چې یاره په دغه وخت کې ما دا سوچونه ولې کول چې ما ماضي خو چې لاړ شه لاړ شو بیا راتلی نه شي. خو کم چې ستاسو حال دی هغې باندې ستاسو مستقبل ډپینډ کوي، نو هغه مستقبل چې دی هغه بیا تاسو خرابولی شئ. او په دې حال کې که تاسو کار نه اخلئ نو تاسو بیا چې دی نو په مستقبل کې به هم دغسې بیکارې څنګه چې یئ. د دې نه علاوه دوه خبرې شوې، د درې خبرې شوې. د دې نه علاوه بله غټه خبره چې ده هغه منفي رویه ده. ستاسو ګوره رویه چې دی کنه هغه ستاسو په شخصیت باندې بنیادی اثر لري. ستاسو خپله رویه دوه قسمه خلک په دنیا کې، یو پیسیمیست یو آپټیمیست. پیسیمیست منګه قنوتیت پسند ته وایو چې منفی سوچ کوي، او رجایت پسند یا د آپټیمیست چې دی دیو همیشه پازیټیو سوچ کوي یا مثبت سوچ کوي، مثبت طرف ته ځي. دغه کسان چې نو دی همیشه لکه یو چیلنج راشي نو هغه چیلنج چې دی دی ورته اپارچونیټی وایي یا هغې نه فایده اخلي چې مال یو چیلنج راغی نو زه به د دې نه اوس څنګه وځمه، ځان به ته وباسي هغې له لارې ګوري. دغه خلک چې دی دغه د دې چیلنج ته وایي دا موقع ده او د دې نه فایده واخله او مخکې وځه. اوس آپټیمیست چې دغه چیلنج په بل چا راشي نو بس کینی خدای پاک زه لیدلی وم
یاره بس خالی دا بل باندې دا ناراضي په بل باندې آفت ناراضي په بل لا مرض ناراضي بس زه لیدلی وم او زه خو غرق شوم زه تباه شوم. نو دا سوچونه چې کوم دي نو دا ستاسو منفي رویه ده، ستاسو اپټمیسټ په دغه وخت کې په کار ده چې ستاسو رویه پیسمیسټ نه اپټمیسټ مثبت کړئ ځان، ځکه چې که دغه آفت راغی دغه مصیبت راغی دغه چیلنج راغی دغه ازمیخت په تاسو راغی دغه امتحان ته خدای پاک واچولی، نو تاسو په کار ده چې د هغې نه د وتو سه لار ګورئ رو ګودر ګورئ که نه ګورئ نو هیڅوک هم نه راځي چې تاسو د دغې آفت نه یا د دغې مصیبت نه لرې کړي. بلکې ډېر خلک خو به په اکثر کار هم لري او نه لري او کیدای شي څوک پرې خوشحاله هم وي. نو دا څلورمه خبره چې ما ته کومه وکړه منفي رویه، ځکه رویه چې کوم دي که نه دا بنیادي کردار لري. کله چې تاسو منفي رویه منتقل کوئ نو هغه هم په څه شکل کې ستاسو په شخصیت باندې راځي، او کله چې مثبت رویه منتقل کوئ نو هغه هم په څه شکل کې ستاسو په دغه باندې په شخصیت باندې اثر انداز کیږي. په هر شکل کې ډېر شکلونه دي، دغه هغه اثر انداز کیږي او تاسو له یو پازیټیو انرژي درکوي. نو په کار ده چې موږ د بل سره رویه د بل که کامیاب ده چې د هغه تعریف وکړو، که ناکامه ده چې هغه له حوصله ورکړو او د کامیاب سړي نه څه زده کړه وکړو چې دی څنګه روان شو، په ځای د دې چې موږ د هغه خپې راکاږو. که موږ د هغه خپې راکاږو نو دا جلسي ده هیڅ به هم ونه شي، موږ خپل وخت ضایع کړو او هغه چې څنګه روان دی هغه به هم هغسې روان وي. د دې سره سره چې لکه موږ د چا خبره اورو نو چې په دلایل اورو ځان له اول پری ججمنټ نه کوو چې یاره دا سړی زما خوښ نه ده، ده چې کومه خبره کوي نو دا به بالکل غلط دی. نه، خبره به تاسو اورئ په دلایلو باندې، د هغه خبره او مکمل اورئ، د چا په خبره کې به وردانګنې په ځان کې به د صبر او د دغه تحمل حوصله پیدا کوئ چې د بل خبره پوره واورئ او بیا خپله خبره کوئ. نو دا مثبت رویه چې دی نو دا ستاسو په پرسنالټي کې یا په شخصیت کې ډیر زیات اثر لري. او د ټولو نه مهمه او آخري خبره به زه دا وکمه چې خپله محاسبه کول، خپله محاسبه د ژوندي پاتې کېدو دپاره انتهایي ضروري ده. ګوره کله چې دا ډپرېشن راځي یا دا ډپرېشن په چا باندې راځي نو د هغو مزغو دا مازغه چې کوم دي د یو فرنټل کارټکس یا مخې ته یوه حصه ده، او دغه حصه چې د مزغو دی ستاسو دپاره سوچ کوي، دی ستاسو له جبه درکوي، دی ستاسو په ده باندې ستاسو خیالات ډپینډ دي، د ټول نه غټه د قوت فیصله ده، د ستاسو د قوت فیصله کوي، تخیل ده، دا ټول سیزونه چې دي په دې فرنټل کارټکس کې دي. نو کله چې ډپرېشن راشي نو دغه فرنټل کارټکس یې دا سپرس شي یا د دباو شي، د بیا فیصلې نشي کولی. دا ولې نشي کولی؟ د دې زه تاسو ته دا مثال درکوم چې لکه دې ته وایي خپله محاسبه کول. کله چې تاسو د ماښامو د کېږئ نو تاسو به دا ګورئ چې یاره ما نن څه ښه وکړو او څه مې بد وکړو. تاسو که یو نظر په دې ټوله ورځ باندې واچوئ چې یاره نن زمانه دا زیاتی وشو، د انسان سره وشو، ځناور سره وشو، د هر چا سره چې وشو، دا نو په تاسو کې به یو قسم له احساس جرم راشي یا تاسو به د ځانه لږ غونته کې بدزنه یې چې یاره دا کار نو پکار، د دې انسان سره ما زیاتی وکړو دا نو پکار، د دې ځناور سره زه به سبا دا نه کوم، یا به زم معافي به ته غواړم، او یا به کم از کم دا روی دغه ستاسو ضمیر چې تاسو له دا احساس درکوي چې دا کار غلط وشو. کله چې دغه کار تاسو یو پیره وکئ بیا وکئ بیا وکئ نو ستاسو هغه احساس جرم چې دی هغه رو رو کمیږي او ضمیر ستاسو رو رو سپرس کیږي یا ډپرس کیږي. دغه ضمیر څه دی؟ دغه هم دغه فرنټل کارټکس دی چې کم ستاسو فیصلې کوي، دی بیا تاسو د فیصلو نه وباسئ، بیا دوباره چې تاسو دغه کار کوئ نو تاسو ته هیڅ دغه نه کیږي، دا د ګناه احساس درته نه کیږي، یا دی ته بد نه وایئ، نو چې بد ورته نه وایئ نو هغه ستاسو معمول شي. کله چې معمول شي ستاسو نو هغه ستاسو په رویو کې داخل شي، او چې کله داسې شی ستاسو په رویو کې داخل شي نو هغه بیا ستاسو په نفسیاتو او ستاسو په ټولو فیصلو باندې هغه چې دی هغه په جذباتو باندې په احساساتو باندې په ټولو سیزونو باندې دی حاوي شي. نو کله چې دی حاوي شي نو دغه فرنټل کارټکس چې دی بیا خپلې دغه ته فیصلې ته نه پرېږدي، نو ستاسو هغه ضمیر مړ شي. نو دا څلور پنځه خبرې چې دي دا تاسو په ځان کې بالکل یقیني کوي چې په دې سټپ باندې تاسو عمل کوئ نو نه به تاسو د ډپرېشن ښکار کېږئ، نه ستاسو سایکو تھراپی
تھراپیس ته ضرورت شته او نست تاسو بیا د سایکیاټرست ته ضرورت شته او کو نه کوي د دې سدون نه تاسو ډډه کوي یا لام ایکسکیوزز کوي په ماضی کې اوسه منفی رویه نه بدلوي نو کو تاسو هر نمونه علاج وکي نو هغه تاسو په کار نه راځي نو په کار د چې موږ د خپل ځان لپاره د خپل خاندان لپاره د خپل بچو لپاره بیا د خپل ټولنې لپاره موږ دا رویه مثبت کو نو هم ځان ته فائدہ ورسو او هم خپل ټولنې ته فائدہ ورسو د نورو ډیرو مهمو ویډیوګانو لپاره زموږ سره اوسئ خوشاله اوسئ د الله په امان.